د اختر د ورځ څنګه ده دی هر ډیره خسته ده یوازې اختر څنګه وی یوازې اختر بس دا غدی نو چې من دا ناشته به یوازې تجود من می کړی خو تاسو میر کړی نه د قیصاب سمر غٹ مقام دے پ دنیا کے خوگے مورے سمر غٹ مقام دے پ بسم اللہ الرحمن الرحیم قدر منو ز دغه ادی خواته رو رسیدم سوک چی د خدای په خدای کې په د ټوله دنیا کې आवाज جون کی دل ز مخکم دوزل راغلم پهل زل چی راغلم نو د دې د دیوال غرزی دلو دا ورینو نو بیا چې کله په دویم ځل زراغلم دی لمونږ د دیوال جوړ کړ دا ور ملو لګو نن د اختر زبرګ ورځ ده نو ما وی هرې مور ته خپل بچی نږدې کیږي دا دې بچی نشته ا دې دا خو دې د اختر دا مټی دی او بسکټ دی بل ما وی تاسو سره د اختر مبارکي وکم اختر دې مبارک شه استاد مبارک شه استاد مبارک شه جن دې لادر کې تاسو دې مبارک شه علام کامیاب کا آمین آمین ادی روجا سنگ تیرا شوا ډیر خطر شوا شکر دی الحمدللہ ها او د اختر د روز سنگ دادی ها ډیر خستا ده یوازې اختر سنگ وی یوازې اختر بس د غدی نو چی من دا ناشته به یوازې سوګزی راضی دی ها و ډیر خلک لاله رانو خپلو کې دی خپلو کې د سکران خپل وران زار می ټلیفون کړی موږ می ټلیفون وکړو لری لری دی زوی درانه غي دی نه نه زوی منشته نه دی راغلی سي زوی ته بده ته یادې کې نه دی خبرې ما ها نو چې دی زوی نشته لور نشته نو بیا سنگا جون سنگا تیریږي جون می والا بس یہ گوانڈیا نو سر میں ڈیر خجن تیری جن ہاں ڈیر خج ہاں نہ رو جما جس تیرا کڑ لگا خپل او زان لچے ار سکے ناستی ہاں ہاں ڈیر خاص تم تیرا ہاں ادی تو پدی اختر کی چرتا زی راضی ولا وہی چر تم نہیں اتری نو لوزن ہاں دال تم یو ویرا مرادا اس خزر اگل وی ور بشو والا ما غوی نن راځي ما وې زه غوی ته انتظار کوم ما ادل د نوې جامې را لېګلې وې د نوې سپلای مې ولر را لېګلې وې ادي د نوې جامې او سپلای دې مبارک شه الله دې جن درک الله م کامیاب کا دوار الله م غړې دې بازارونه ادی نور اخترونو کې د چرته نوې جامې او سپلای کړې وي نه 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 کوم جامې سپلای نه کوم تاسو اوس دې ګڼډو کې ژوندې دم دا ما اوس واغوستلې سر مې منځونه کړې دي تر دې دمن مې په کړې دي ا بیا مې په نفلو نه وکړه لاسو باجو کې ها ادی دا جامې بزړې کنه دا جامې زړې کا دا سپلای زړې کا نور بدل والے مخا کہے کہے تاس دے لے جون دی لری آو آو دوا بس ٹول مر کو اور روزہ کی دیرا تے دعا کولے کنا دی والے نو والے نو وے دعا گانو کی بدی سوی دا می ویل شخص ما سره خکڑی او تو دا کامیابی کی تی جنور کی روغ سٹی ور کی جوانی نصیب کی ما سره ډیر خکڑی دغه دواګانو ته غوښ شي خب اصلا کې خ کم انسان هم چې خ کوي نو هغه بل سره نه کوي غزان سره خ کوي ځکه چې داسې قسم له خلکو دواګانې او د دې خدای پاک ته دا دوه لاس اوچتونه دا یو ځای کونه دا ډیره غټه خبره ده تجود مون مې کړي خو تاسو میر کړی نه دا قیصاب ادی ستا خو کور مو شو ټیک شو اختر دې مل الحمدلله خستا شو نور څه کمی بشیش تا ولا ما دا کمی زیاتې مې چې ما دا غسل خانه ور گو کو ها او دا غاجه دا ما ولا دې کوټه کې دا لږه خراب دي ها
نو دا چل دی نو دا دیوال میو خراب اخو تاسو یو ګوره کنه دا خراب او بجلی څنګه دا بجلی مې دی کور راوستې دا بجلی وی دلتا ها شته او ګزاره کوي ها ګزاره کوي زاب ادي دختر پیسې باله کنه وای زیا زم تاسو دللا باچان کی تاسو دللا کامیاب کی او که زما په دوا وکی جنو زما موړي دلی بازارو نشه تاسو دللا کامیاب کی دوارو تا کوم امين امين زله کې پیسې در کوم دي قدر منو دا ادی پدی دنیا کی آواز جون کئی او دا بسم رخوا چ دے سر نن دل تلور ناستا وا دا بسم رخوا چ دے سر نن دل تزوی ناستو دا بسم رخوا چ دل ت دے سر نن مسان مسی گر زید من کوشش کو چرا دا دے سر راشو دا دے سر کینو او دا دے غم بدل کو دے لگا غند مینا ور کو دے سر لگے غند خواگی خبر یو کو باقی پیسے دا مٹئی دا لڈوان دا بسکٹ دا اس حیثیت نہ لری حقیقت دا دے چ دا انسان دا بل انسان سرا چکم ناستی دے دا غار سار سے دے ادے زلال شموس ما وی ڈوڑے بخر تاس نو تا تا سو مار ڈوڑے کس پخ کڑی نو سخ بو کو کنا تا سو نا وقت کنو نا وقت میک دا نشار شغل ادے ستا دا زی ارزه تنا وخت زی زکه چې من نه تل ډیر دي نو ښا دی دی زی الله دې کامیاب کو جون د امين ادي مونږ زو تاسو دې کور نه تاسو چې کلم لاسو چې ته دغه ټول زمارونه خويندې دغه خ خلق دا په خپل دواګانو کې یاد لره او تاسو سره مرستې کوي ان شاء الله تعالی ښا خیر که خیر یا ولینا زه خو ډاکټر ته وخت به ما به ما زما سلام پی وای که تاسو سره یو ځای شونو تا ته ټلیفون وکړه زما دوا سلام پی وایا د دې د دې یوازې کور نه زوخه الله دې دې له ډېر خوشاله ورکی ته هر وخت یاد وې تل په جړا کې خوږې مورې هر وخت یاد وې تل په جړا کې خوږې مورې ژوند او مرګ خوشاله ټول رب دې ستا کړې خوږې مورې ستا سمر غټ مقام دې په دنیا کې خوږې مورې ستا سمر غټ مقام دې په دنیا کې